بسم الله الرحمن الرحیم. د نوې بکونکي سیستم طلب نام باندې په ورډ کې نوی ډاکومنټ خلاص کړه. په ورډ کې مو تر ریویو مینیو کې دا برخې ویلې وي چې بیا سرنکتنې لپاره باندې چې موږ یو ډاکومنټ بیا سرنکته چې د څه مشکل خو نه وي، کوم معیار خو نه لرو نم کته نن راځو ټرک چینجز وایي. ټرک چینجز څه کار کوي؟ ټرک چینجز موږ څه لپاره استعمالوو؟ راځو زه کې څه معلومات درکړم. دغه معلومات ما ورکړل، دومره کافي دي. ټرک چینجز موږ څه لپاره کاروو؟ ټرک چینجز همدې لپاره کاروو کله چې تاسو یو ډاکومنټ راپور ولرئ او غواړئ چې تاسو په افس کې کار کوئ، مخکې له دې چې تاسو دا ډاکومنټ پبلش کړئ یا پوسټ کړئ، نو موږ دا دې لپاره استعمالوو چې ما دا هم بیا وکته یا به بل ته ورکوو یا افس کې مدیریت ته ورکوو سپاره چې ویې ګوري مخکې له دې چې موږ پبلش کړو څه غلطي اشتباه پکې نه وي. بیا هغه ګوري او ټرک چینج ځان کوي، څه ایډیټ پکې کوي یا کوم ټکسټ ډیلیټ کوي یا څه پکې انسرټ کوي، دا موږ په ټرک چینج کلیک کوي. زه رسم دغه راپور لرم، پر مثال دا راپور زه لرم او زه دا لیږم مدیریت ته، زه ګورم چې وګوري چې په دې کې څه مشکل نه وي، که څه مشکل وي ماته دې په ټرک چینج باندې مارک کړي. موږ راځو دې کې ټرک چینج موږ آن کوو او دې کې نور بیا څه تغیرات دایرولي موږ ته به ښیي، که څه پکې انسرټ کوي یا ډیلیټ کوي یا پکې ټکسټ فارمټ ته تبدیل کوي، نو موږ ته په ټول پکې ښیي چې دې کې څه تبدیل شوي، څه پکې اډ شوي، ټول موږ ته په ټرک چینج باندې ښیي. خو پام چې مخکې له دې چې تاسو دا وکړئ ټرک چینج ستان کوي یا هغه خپران کوي. راځم دې کې زه یو جمله آن کوم، فر مثال topic about Kabul. دا جمله ما دې کې ورکړم، صحیح شو؟ topic about Kabul. پر دا جمله ما په دې لاندې یو سور انډرلاین راغی او یو لاندې خط اوس راغی. دې ته ټرک چینجز وایي. که چېرې تاسو راشئ دغه پاراګراف ډیلیټ کول غواړئ، تاسو هم همداشې یو کادر به هم ریډ ته غواړئ او دې سره به تاسو یو کرس لاین درکړي چې دا خط ډیلیټ شوی دی. دا خط چې تاسو هریزنټ خط په دې ټکسټ په څېر وینئ، دا د ډیلیټ شوي خط په معنا ده. خو چې کله دا ټرک چینجز آن وي، کله کې تاسو انټر هم وایي، تاسو هم دا علامه درکوي. او که چېرته غواړئ چې ټکسټ پکې بولډ او سایز یې غټ وړوکی کړي، تاسو بیا دا علامه درکوي. صحیح، زه غواړم چې دا بولډ کړم، چې دا اوس ما بولډ کړه. موږ درته په کومنټ شکل باندې ښیي چې دا چې لومړی تاسو ته نوم راغلی دا د خاند یا تور نوم ته راغلي، بیا فارمټ ټکسټ ورته وختې ده بولډ شوی ده، چې پونټ یې 12 ده. په دې طریقې دې ته ټرک چینجز وایي چې موږ ته وښیي چې کوم شیان پکې دې کې اډ شوي، کوم ډیلیټ شوي او تغیرات څه پکې راغلي. یو خو موږ کومنټ اډ کوو چې دې کې موږ ته ښوده چې دې ریویو موږ ته راکوله چې دې کې دا شی اډ کړم. خو ټرک چینجز هغه څخه ښه کار کوي. همیشه که غواړئ ډاکومنټ مدیریت ته ولګئ نو ټرک چینجز پکې آن کړئ. بیا دې کې موږ مرکاپ لرو. که چېرته غواړئ چې دغه ډیزاین چې تاسو پکې خط اډ کوئ، ټرک چینجز علامې چې دي غواړئ په دغه کې تغیرات راولي، دغه علامې چې دي بس زه غواړم چې ټکسټ باندې دغه انډرلاین وي، څه ما ډیلیټ کوم خو دلته یو لاین ولري، ساده سمپل لاین ولري. نو په مرکاپ کې موږ سمپل مرکاپ باندې کلیک کوو. کله چې باندې کلیک تاسو به سمپل یو لاین درکړي، دا کرس لاین به نور کړئ ډیلیټ لري پکې، تاسو یو لاین درکړئ چې دغه د کې ډیلیټ راغلی ده. بلکې چېرته موږ ورته وایو چې نو مرکاپ دی، نو مرکاپ دی کې، او که چېرته چې آل مرکاپ دی، نو ټول مرکاپ، هر څومره مرکاپ پکې راغلي ټرک چینجز پکې راغلی به ټول تاسو په دغه شکل باندې راولي. او که چېرته چې اوریجنل دی نو دا به اوریجنل ټکسټ تاسو ته راولي. بل موږ مرکاپ کې لرو. که چېرته غواړئ چې مرکاپ کې کومې برخې ولري، اوس دا کومنټ برخه موږ لرو. صحیح، زه ورته چې دا کومنټ برخه دې هایټ شي، دا مشکل نه لري. زه ورته چې کومنټ دې ماته هایټ دې باندې کلیک کوئ. که چېرته موږ کومنټ ولرو، دا کومنټ اډ کړی دا به موږ ته ریموف کړي. که چېرته چې دا فارمټینګ، اوس که زه ورته چې دا خط ما فارمټ کړی دی، دا بولډ کړی دا فرض مثال، که زه ورته چې فارمټینګ برخه دې ماته هایټ کړي، ماته نه ښیي، نو په دې باندې به کلیک کړي، دا ماته هایټ. که چېرته ته چې راشي ماته د انزرشن او ډیلیشن دې پکې نه راولي، یا انزرشن او ډیلیشن ته چې دا سارټ کول، اضافه کول او ډیلیټ کول، که چېرته دا دواړه پکې شوي دا هم هایټ نه راولي، دا نور دې وي دا دې نه راولي. زه دا اډ کوم، بېرته فارمټینګ هم پکې اډ کوم.
د انسرشن او ریلیشن د مات پکې نه کړو ګل ماته هیڅ ټیک دا کوم چې مات پکې اټ کړیو انسرشن او ریلیشن دوړ نه ټیک لري کا واهم ته د دې مرکب برخه خپل ریوینګ پن کې موږ ته ځخی چې څه تغیرات پکې راغلي تاسو موږ ته په یو شکل باندې خې چې موږ ورته شي ورټیکل متوخي په داسې شکل متوخي شي خالي خو چې موږ د آل مرکب موږ ته بس یو کوي ریوینګ پن ته ورته دم تخیشي خان دا فونټ د بولټ کړای دا 12 راوړي په چې زه دا هم مرکب کوم صحیح شو اول مرکب دی صحیح ټول ماته و صحیح وزه دې کې رینګ پیمنٹ کوته دا وسله بیا تکرار کوم رینګ پیمنٹ موږ راشي ورټیکال دی ماته وخی نو په دې کې موږ ته وایي چې دا تاسو لمړی نوم راغلی دا نوم دی اتور نوم راغلی کوم نوم چې تاسو ته په انفو کې ځان سره تاسو ور کړی صحیح ده خان په نوم ځان سره سب کړی ده تاسو به دا نوم راغلی چې دا غاتور دغه چې دغه ډیلیشن کړی دی په کې اټ اوس موږ ته چې دغه ټیکست دی ډیلیټ کړی ده که چې ټکا تر شي تاسو چې دا فارمټ برخه کې کار کام کړی صحیح ده نو دی الاینمنت کو چې ورچی هوریزونټل دی وکینو په دې باندې هوریزونټل باندې بکلیک دا څه به دا شکل دی دې برخه شو بلکې تاسو اوس کې چې دا رافور بیرته راولېږي نو موږ دوه برخې نور درو یو ریجیکټ او یو اکسپټ لرو که چې ته وایې چې دغه اکسپټ چې دغه د تغییرات چې راوستي دي نو که دا صحیح وي یعنې دا پر ځای تغییرات دي دا څه ورته وایي چې سمپلی دا ماته اکسپټ لومړی دی کې موږ اکسپټ وموندرو اکسپټ موټ نیکسټ نو دا تغییر په اکسپټ کې دا ډیلیټ کړی دا به ډیلیټ کړي خو بل ته به لاړ شي بل هغه ته به لاړ شي کوم چې بل ډیلیټ کړی وي نو ته چې اکسپټ موټ نیکسټ هماغه ډیلیټ کړو دې ته راغی دې کې موږ بولټ کړی کنټرول زیډ باندې کلیک کړو بل دې کې موږ لرو اکسپټ چینجز د چینجز نو دا تغییر به اکسپټ بل ته به نه ځي د اکسپټ بل ته لاړ نه په لومړي کې چې موږ کړی چې موټ نیکسټ بل ته هم نه پدې دوم کې بل ته لاړ په چېرته چې اکسپټ all changes نو ټکی په پایل کې چې څومره تغیرات راغلي په ټول به اکسپټ کړي او که چېرته ورته وایي چې اکسپټ all changes and stop tracking نو په دې فایل کې چې څومره تغیرات راغلي ټاک چینج په علاوه باندې یا ټول اکسپټ کړه به ټریکینګ به هم سره ریجیکټ هم دا سیم ده اوس فرض مثال د تغیرات راوستي دا په سم نه راوستي د هم پکې غلط شوی فرض مثال د تغیرات د ډیټ کړی ده په داسې د خط صحیح ده پر ځای د چې د غلط کړی ده باید د ډیلیټ کړی ده باید ډیلیټ شوی نه زه چې دا ریجیکټ کړم دا باید اوس په دې ډاکومنټ کې دا خط زه ته چې ریجیکټ د سره علامه به دې ستکي او ټیکس مسره پاتې شي که چېرته ورته چې نه ریجیکټ دیس چینجز نه دا به هم ریجیکټ ماته او هر څومره تغیرات چې تاسو لرئ تاسو پکې ریجیکټ او اکسپټ کولی شئ تم چې ریجیکټ all changes نو ټول تغیرات به ریجیکټ کوي تم چې ریجیکټ all changes and stop tracking نو ټول تغیرات به ریجیکټ کوي او ټریکینګ سره هم آف دا دې برخه ده بل موږ پریویس نیکسټ لرو که چېرته تاسو څو تغیرات ولرئ نو زه ورته چې ماته د بل تغیرات لاړ شي نو موږ نیکسټ باندې کلیک کوو صحیح ده که ته چې نه پریویس ته لاړ شي یا پریویس ته لاړ شي هر کومه تاسو تغیرات لرئ تاسو پکې کولی شئ د کې مشاهده کوي بل موږ هغه لرو کمپیر لرو اوس کمپیر موږ څه لپاره استعمالوو کمپیر موږ دې لپاره استعمالوو چې ته ډاکومنټ تاسو رافور ولېږي مدیریت ته وایي کې د ټراک چینج هم نه دان کړی نه کومنټ هم در کړی ده نو تاسو به څنګه پوهېږئ چې دې کې څه تغیرات راغلي او څه تغیرات دلته پکې راغلي نو موږ بیا له کمپیر څخه ګټه اخلو څنګه ګټه اخلو اوس دا ډاکومنټ ده ما ځان سره ثبت کړ زه دا مخکې له دې چې د مدیریت ته ولیکم ما ځان سره ثبت کنټرول زه دا ثبتوم ته ځم په ډیسکټاپ باندې په یو نوم باندې ثبتوم صحیح ده first one پر ډیسکټاپ زه ثبتوم دا اوس ما ولېږه ما یو ملګري ته ولېږه فرض یې مدیریت ته مې ولېږه اوس مدیریت ته مې ولېږه مدیریت کې دغه چې دا خط یې ډیلیټ کړی ده صحیح ده دا ډیلیټ کړی ته اعظم دلته نور جملې په کټ کړي دي خان is a good boy دا جمله مات کړه صحیح شو دا کاپي پیسټ کوم دا جمله ما په کټ کړی دا ته یو کلر هم په ما بوټ کوم هم اټالیک ده هم انډرلاین کوم لري یو رنګ ورکوم صحیح بیکګراوند کلر دی ولري دا سم په کټ اوس دا سیو کوي بنه دا به سیو اوس دا به هغه فایل اوس هغه لومړی فایل موږ چې صفت هغه موږ لیږو یو ملګری مدیریت ته چې وی ګوري اوس زه فرض مثال زه هماغه نفر یم تاسو چې ما چاته تاسو د ډاکومنټ لیکل غواړئ ما ته رالیږئ فرض مثال نو زه دې کې راول ما ټاک چینج پکې کړی نه ده دا تغیرات ما پکې وکړو نو سره زم د فایل ما بیرته ثبت په سیواز باندې فرض مثال
نوم دغه نوم د په ډیسکټاپ کې سره ثبتوم د سیکنډ په نامه باندې څه ده سیکنډ په نامه باندې د سیکنډ په نامه باندې ما ځان سره ثبت کړ. نو اوس به تاسو څه کوئ؟ اوس ما سره راځم ته ما سره څو یو فایل خلاص ده راځم اوس دې کې لومړی فایل خلاصوم کوم فرض مثال دغه فرست ون خلاصوم نن سره دې کې ورته هم چې اوریجنل دی صحیح. اوس دا فایل ما ځان سره اصل یو مدیریت مې لیکلی اوس مدیریت کې هغه ټرک چینجز نه دي ان کړی ما ته بیرته فایل راولېږه دغه اوریجنل د ما فایل ده هغه چې ما ته فایل راولېږه هغه کې ټرک چینج نه ده ان کړی بل ده. نو موږ له کمپیر څخه ګټه اخلو. کمپیر څه ته مقایسه کول دوه فایلونه موږ چې مقایسه کوو چې موږ ته وښیي چې دې کې څه تغیرات دي څه تغیرات پکې نشته. موږ کمپیر باندې کلیک کوو په اوریجنل ډاکومنټ کې به تاسو هغه ډاکومنټ راځي کوم چې تاسو لومړی دفتر ته لیکلی یا مدیریت یا ملګري ته مو ورکړی زه په دې فرست باندې کلیک کوم دا به اوپن کړي. په ریوایزډ ډاکومنټ باندې کې به هغه ډاکومنټ تاسو اټکئ کوم چې هغه تاسو بیرته رالیږلی ده دې باندې به کلیک کړئ صحیح ده. دې باندې تاسو کولی شئ سیکنډ دا پای کړم کله چې تاسو هغه اوکې باندې به کلیک کړئ. ښه موږ ته په داسې شکل کې نو شاید ستاسو په ورژن کې به 2014 یا په 2014 کې تاسو بل شکل نو مشکل نه موږ دې ځینې بدلولی شو. راځم د ژبې شو سورس ډاکومنټ باندې تم چې شو بوت دا مطلب اوس موږ ته دواړه ښیي دا موږ لرو فرست ون دا موږ لرو سیکنډ. فرست ون تاسو کتلی شئ تاسو ډاکومنټ تاسو پرایسي دې کې څه نشته. په سیکنډ باندې چې کله موږ کلیک وګوري سیکنډ کې موږ دغه تغیرات راوستي اوس دلته کمپیوټر ډاکومنټ چې بیرته راشي دغه تغیرات پکې راغلي صحیح ده. ریویشن کې ګوره دغه تغیرات پکې راغلي صحیح ده. دا وګوره د تغیرات پکې راغلي ریویشن کې صحیح ده کې موږ دغه تغیرات راوستي صحیح شو. یو تاسو د دې سم کې هم کولای شئ ګورئ چې د لومړی فایل ده صحیح شو. دلته کې وګورئ سیکنډ فایل کې دغه دوم فایل ده دا ټیکسټ پکې ریویشن تاسو پکې نشي دا د کمپیر لپاره که چېرته تاسو ته هم د لومړي شکل باندې پیج خلاص کړي کوم چې کلمات خلاص کړو تاسو سمپلی دې نه بدلولی شئ شو سور ډاکومنټ ته به راسئ او دلته ورشو اوریجنل ته به راسئ دې نه هم کلیک کولی شئ که چېرته چې نه شو ریوایز ته راسئ نو تاسو به یوازې ریوایز راواخلئ او که چېرته چې نه شو بات نو تاسو شو بات باندې شو بات ډېر صحیح ساده په طریقه باندې ښیي. دې کې مونږ بل په کمپیر مونږ بل کمباین دی کمباین څه ته وایي کمباین د هغه فایلونو پر استعمالوو ساده طریقه باندې بل یو نوع ډاکومنټ خلاص کوو. زه راځم دلته ما په نوي فایل کې دغلته صحیح راځم یو نوع بالکل نوی ډاکومنټ دلته لیکم information about خان افغان صحیح دې کې ما انفارمیشن غواړم چې دې کې انفارمیشن about خان افغان دي دې کې څه معلومات راکړم صحیح دې کې ما معلومات راکړم دا ډاکومنټ زندگی دا لیکم او دغه زه دا سلیکټ کوم صحیح دا هم بول صحیح دا ما انفارمیشن لیکلي about رونالدو یا about خان یا د هر څه باره باندې تاسو معلومات لیکل غواړئ تاسو به کې ولیکئ تر دا هم داخل صحیح دغه دا مو لیکل نو اوس دغه فایل کې معلومات مو د مصرف ځان سره په دې فایل کې ما د خان خبره معلومات لیکلي خانوان پرمانی اوس ته کې ما معلومات لیکلي یو بل فایل ده چې هغه کې ما ملګری معلومات لیکلي خان پر باندې نو زه غواړم چې یو طریقه خدای چې تاسو کمباین مونږ دې لپاره سمون چې دا د سره جوائن کیو ځای کې سره یو طریقه خدای چې تاسو کارتي معلومات راوخلي کوپی کې ته پیسټ کړئ یو بل طریقه دا ده چې موږ د کمباین څخه یو فایل معلومات بل فایل ته اډ کوو موږ څنګه دا معلومات ما لیکلي بل فایل د ما سره د ملګری معلومات لیکلي همدا خان افغان پر معلومات زه غواړم چې د سره ځای معلومات سره په یو ځای کې په وسه کې موږ کمباین څخه ګټه اخلو څنګه اوس دې کې معلومات لیکلي صحیح ده دې کې اوس معلومات لیکلي دي راځم په دې کمباین کې دا ځان سره ثبتوم کنټرول اس ثبتوم سره صحیح ده طریقه مې چې خان بر معلومات صحیح انفارمیشن اباوت خان دا ما ثبت کړم ما ثبت اوس ځم سره یو بل فایل ده په ډیسکټاپ پر مثال دا هم لیکم نشو لرکم اوس دغه کې مثلا فرض مثال
د فرست منفي مصر د سنس معلومات شته د افغان باره باندې معلومات فعل دا ده په دې کې معلومات نور څنګه چې دې معلومات له سره یو ځای کوم یو سره من بکلیک کې د فعل په سره خلاص کې دا به شي په کمپیر من بکلیک کله چې په دې من کلیک کې د مړی فعل بارت کې پکې اعظم انفارمیشن اباوت خان اوکې به کې خاطر اعظم هم تاسو چې دوم فعل کوم معلومات تاسو سره یو ځای کول غواړئ ځکه دغه د ماده دی کې د کوم سره بل فعل د کې معلومات چې دغه معلومات کې راولي نو کله چې تاسو ځای کول تاسو کوم باندې کلیک کړئ اوکې نو چې کلیک کړئ تاسو به تاسو راولي ګورئ اوس دا لومړی ډاکومېنټ دا دوم ډاکومېنټ صحیح ده وایډ ډاکومېنټ او ورژن ډاکومېنټ صحیح ده دا معلومات د سری یو ځای سو دا یو لومړی ډاکومېنټ دا دوم ډاکومېنټ صحیح ده دې کې موږ سره ټول یو ځای دا معلومات دا ډاکومېنټ دا معلومات چې موږ سره په دې فایل کې او دا معلومات چې دي موږ سره په دې فایل کې ته مو ته ځکه دې لپاره تاسو کولای شئ چې کوم څه ګټه واخلي او معلومات ته ځای کولای لپاره یعنی تاسو کولای شئ سمپلی په کاپی پیسټ هم کار وکړئ نو